د پورتو په لومونو کې داسې کیسه مې کوي ټکی راوړی په شاعری کې غنده شاعری بیا غیبانی غنده کاسي کې چې سره هغه د زن خلکو هغه ذهنونه چي دینو هغه غي غلط طرف ته مایل کیږي هغه غیبانی لغونده کې پیسې غټي لکه مخکبه په بارډرو باندې جنگونه کېدل نن سبا را جنګ راغله زمغه د ذهنونو جنگ دی زمو د بچو زمو د ظلمو هغه ذهنونه تراشيږي ک شاعر لګیا دی هغه لیکل کینوغه په کلام باندې چیدنو د چرسو ذکر کید د هغه د خیر کر چرست ملنګینه شد د بادچای نشر بیا د شرابو کاسی یو د سيزونه بیا د غسیدای سودا نشینو په دې باندې د ظلم او غزين کې بیا غي سره چې کما اکاسی کیږي هغه سره چې کما سيګريټونه واغه دغه کېږي هغه یو ډیر خراب تصویر د پختنو پېشکي نو په خپل ټول عمر لکه بهر تیر کړي دي الح تکي په دوبهي کې يا بلځي کې به هر ملکونو کې چې کلمونګا د سيزونو وګرو په نت مان يا دغه ماني يا د نورو کامونو خلک هغه مون ته ګوري هغه ناغي سره د پښتون ډيري غلط تاثير پيش کوي د ټول پښتون کام بدنامي هغه سره کوي د يو سو پیسو لپاره هغه د پښتون کام هغه عزت چکن دي د پښتون کام هغه حيره ته حيا د ننګ غه کيسې زمونږ د تلانو هغه کيسې هغه ټوله هغه چدنو په دغه ځای کې خرابي کوي نو په دې لړ کې چې د نو ما خو ډېر زیاتې منډې ترډې ول یا ډېر مل ګری دی را سره شاعران دی را سره دی باندې را سره د محمد شباب سیب اوم چې د نظم په باغ کې او مشرد چې د دی لاس مو قصردې لیاقت تصور سیب داسې د نور ډېر خه مشران دی را سره په دې لړ کې چې د نو مونږه د سپیکر اسد کیسر صاحب خالم تلیو په د کې مونږه د ډیرو مشرانو خل تلیو چیر داس یو لار اختیار کړي داس یو سنسر بورد جوړ کړي ځکه زمونږه صوبایي سنسر بورد نشته چې کله دلته کې فلم راځي نو یاد له هور په غیر راځي د پنجاب په سنسر بورد راځي یاده کراچي په سنسر بورد راځي نو ما ډیر زیات دایته کوشش وکه غیم ډیرو واده ما دیو کړیو خو غی تر اوسه پوره خپل یو عاده چې نو غا پوره نکړه ما ورته چې دا خلک راځي ته له سوق ځان له کار غواړي سوق په قربان نشو تارونه راخیز ته تا له دیل راغلم چې راوختانه د بلان اخلاص ک کا. کم از کم چې دا سن سر بوت جوړ شي چې په فلم د پښتو راځي چې پایګه د ننګ کی سیوی د پښتنو د شهیدانو کی سیوی د بادړی کی سیوی د حیا او د غیرت څنګه مخکی فلمونه ودیدنه او داسې د دا غیرت چغاو داسې خخه فلمونه چې د مخکی و, مخ و جوړیدل اوس چې د پاګمانه صداغه نشته او ټول چې د نو داغه څو قسمه په مونږی جهپاری او فلم کې بده 400 یو غانوی پاری او فلم کې بده شراب یو غانوی اوس پوجرہ کې چې جنې ګډه کړی راچې دی چې د نورو ali پوجرہ کې چې جنې پښتنه چې د نو دا نو ټیک تد پښتنه ني د نور جبو خلق تي راغلي ری پیسو د پاره خو بندامی خو په پښتنه کنه نو 10 او ول چې لکه په دې کې تاسو سره څوک مرسته کوي کنه نو مرسته خدای له چې مو خپل مخسر باندې لګیا چې سوره واسټه आवाज وچتو ا خبرم رسولي تر اغي تر واګه پوري هو سا اقي له خدای چې نو سواسته طاقت ورګي چې وکړه 2016 نه موږ هغه چاغي وو دا اوس 2022 ته تر اوسه پوري په کار نه ده شل نه ده شل ها هدي بلادر نه د پښتنو کوم زریپ خان سپ چې ام سوشل میډیا جی تاسو خپل هم استعمال کوی دا تاسو نو دغه پښتنه زوري غړم دنیا نور قومونه هم سوشل میډیا استعماللی کله چې دا ته پښتنو تراله د دې اس استعمال څنګه وشو نو ګورې چې لکه دا اوس کمپیوټر دی په کمپیوټر کې سي دي روم دی په کمپیوټر کې يو اس بي دا اپل اپډس ته نو که دا د بهر ملک خلک استعمالای نو سي دي روم مر دې لپاره استعمالي چې په وينډو کې سافټويرو کې يو اس بي مر دې لپاره استعمالي پای کې د ډاکومېنټ سا خو دی خو یوړي خو زموږ په ختان ډېر بد نصیب دي چې د دې ډېر غلط استعمال شروع کسي ډروم د استعمالي د سيډي ډرامو لپاره استعمالي کې يو اس بي د استعمالې نو د فلم د دې ځان حالت او ډیلت رادي کمپیوټر دومره ښه دي چې ګني به هر ټول سيستم ارس په کمپیوټر باندې کې بیا باندې چې بار ور شنه دي ارمان ولا رازي خو دلته کې چې دنه کمپیوټر غلط استعمالي ګمال چایو رازي یو ماشوم کمپیوټر راړه چې د ت وينډو کا موږ هغه ما کولا کو نه خالی ولګه هډس کسنو خو هغه هایډن فایل یو آپشن دی پای کی چې فایل پای کی هیدن کی چا ما چیک کولو د هغه هاردسک زیات احساس چدن هغه ډکوه خو مخامخ سنخ کاریدل نو د هغه هیدن فایل چې ما اکټیویټ کولو کله راخاره مې کړو پای کی ډېر غلط فایلونهونه ما شم ما راو وختم ده چې کار دي چې داتس کې ته خله وړو کې بچي دات کمز نه وړي دا ما یو اس بي کې ميموري کارت کې د یو ځای دبل سین راځم که دي نه ته ما ډلیټ کوله ولکه زه سوچ واغم چې دي ما شوم ته غوړه د نه کړدو ته غرلکه د کمپیوټر اکسپرت تنو دی لاده چې دی به غلط فلمونه او د غلط سیزونونه واچي نو ساسو تاسو هم دغه چلکه دا څنګه استعمالی ډیر زیات خراب استعمالی کیدلته ښه استعمالی ګډیر کم دی ډیر کم ښه استعمالی په څولو کې دوه یا درې صحیح صحیح ذریف خان صاحب بل پخت نظر نه دا کوم چې د خوخه شاعر مو سوکته شعرې طرف ته وره یار جی هر هغه شاعر می خوښته ک یو شعر مخلي کیږي نه ازماده زلونه خوښ شید اغا ور سوکی ها جی نوی ځوانان به تاسو ګورئ شعر او ادب ترازی جی جی د غنی ویځه ترا سوشل میډیا باندې تاسو ګورئ ها جی آیا ادب ته د غراتک د څنګه ددې کیږي یا خروان دي یا خندې روان تاسو سب ګرګار یار جی د در طرف ته وګورو چې لکه خره واندی خن دي روان نو بس آ... هر دا دا بندا چې ځان ته سوچي کې نو اول دغه شان وی خو اوس په ګره سوشل میډیا راوته مخ کې بدانه ونو بندا په پټو نو ال وره ښکارشه چې هغه چرتو استادانو سره ناشته کړي وا چرتکه شاعرانو سره ناشګړه اوس ناشته رستو دا او وډمبه سوشل میډیا ته غروزي او هغه غ شاعری مریره دغه کې خو بیا رو سپیغه خفای صحیح. نو ار دغه ځوان زلميه د کله په هردی چې په ادبی محفلونو کې ناستو کې مشران سره هرکلی کې خخه درانه درانه شاعران شته کتابونه ولولي او استادانو سره خپل شعر اصلاح کی هغه نه په سي دعوت راوړان دي خو ځپه خپل ډیر خفایم بازي شيرونه زمانه دا ستلي دي لیکن ما خېر ان ان لاسکا له ما خي چې په هغه باندې زه څه خفه ما غا سندره غاړو ویلي او سن کيږي او ما دا کتاب چاپ کو د کام سترګې ټول په دغه موضوع باندې نه چی ښه شاعري او خرابه شاعري او فنکاری او خرابه فنکاری خراب فن په دغه موضوعاتو باندې دي خو دې کې ما هغه شاعري نه دلګولي کوم چې ما د نن ان لاسکا له یات کال ما خې کړې ده نو دا دور پار شه باندې راځي بس ملګرو لپاره دي چې د زانې سلاو کې یو مشران سره کینی هغه شعر زد کړو کړی و سره دا کې صحی ا تاسو د کتاب ذکرو کو اساسو کتاب چاپته 13 ورځې کی کتون کو تکدا هو چې تاسو کتاب چرته ملاوی کی دغه کتون کو زما کتاب هو ارزای کی ملاوی کی چې چاته به کار وي نو بس په فیسبوک باندې زارو خا ویلی ما ته یو میسج کولې شي داسې مشوي چې رسات نه ما ته ملګر ویلی چې رستا کتاب په سواد کې نشته ما ورته ویلی چې دریس راکا د کتاب شوقی چې وی زور د کتاب اغه تام چې دنه په ڈاکمانې ليګل لري په خپل دغه باندې ليګل لري خدای له چیرې کتاب شوکیان وکړ دي چې اغه سټډي کې اولو علیه یې نه چیدنو چاته خیرو رسی نو داسې کسان پکړ دي داسې نه چې ارجاته بندا چې دنه کتاب ورکی ورکی ورکی, ورکی نو داسمه صحیح ساسو یو را را کتاب راغی د کام سترګې کینن دغه ټول کتاب دغه ټول لیکته پکې د کام د پاره د ولست د پاره ما کتله د خپل هم د دینه پس مې اراده ده آیا کتاب تبل چاپ کول ته اراده شته قسم خوایە په یو خبره سره ورپنځه کاله لږی ځای چې کم احد کې ماده کتاب چاپ کو داده لسو کال خواري ده لدینه پس چې زه کتاب چاپ کوم نظم اوس د نور بلس کده د کتاب وس کالو شته دا ما چاپ کړه دي په دې یو کال کې ما صرف او یا اته کلامونه لیکلې دي نو دا شاعري چې دا په زور نه کیږي چې بندا پن رواخ لیوړه زړه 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 ها نو مې ان شاء الله چې کوشش وکم سلور پنځه کاله پس بیا صحی صحیح ډیر زیاته منانا د ری کانسپټ کتون کې په انتظار وي تاسو د خوغو خوغو شیرونو او ک دا د کتون کې او دا تاسو موږ ته شیرونو وای ډیر زیاته منانا ښایي ها ډیر منانا ا خپل یو کلام وسره کوم چې د زنې خلکو سترګو کې ازغې زم ما شیرونه ا د زنې د زنې خلکو سترګو کې ازغې زم ما شیرونه او د زنې خلکو سره کې د جوندي زم ما شیرونه ډیر منانا جی منانا جی زنی خلکو سترګو کې ازغې زم ما شیرونه د زنی خلکو سترګو کې زنی خلکو زړه کې دي جو اندې زم ما شیرونه او 50 چې بدل لګي پښتو جب په نساب کې په دوی به پښتو جب بس منی زم ما شیرونه مننه مننه دې خدا بیا وای دې مننه جي 50 چې بدل لګي پښتو جب په نساب کې په دوی به پښتو جب بس منی زم ما شیرونه او که مخلق چيله ګيادي د پښتون په بدنامۍ کې په 19 ورسره کړې دوشمنی زم ماشیرونه ډیر ښه معنا نه دي اوه اے بس په عالمانو په سټو کې وښته مکړی اے بس په عالمانو په سټو کې وښته مکړی په دین او عالمانو ګورې مري زم ماشیرونه مانانا او فنکار خود کمستر گی وی خزن بیاړندې شي اړندوله و داستر گی غړوي زم ماشیرونه ډیر مانانا جی ډیر فنکار خود کمستر گی وی خزن بیاړندې شي اړندوله اړندوله و داستر گی غړوي زم ماشیرونه مانانا جی اوس جنگ په بارډر نشته خو اوس جنگ د ذهنونو دا جنگ پاپولار نشته اوس جنگ پاپولار نشته اوس جنگ د ذهنونو دا جنگ به په قلم باندې غټي زم ماشیرونه یاره دې منانا جی زبر منانا جی اوس جنگ په بارډر نشته خو اوس جنگ د ذهنونو دا جنگ به په قلم باندې غټي زم ماشیرونه ډیر ښه او نن هاغه شازلمی چې د غفلت په خوب ودوي او د زلمی له خو به وی خوي زم ماشیرونه او نن نه جی مننه او شیرونه مې د کام په نوم لیکلي زریف خانه د مرګ نه پس په ماجو انده ساتي زم ماشیرونه ډیر مننه جی مننه جی شیرونه مې د کام په نوم لیکلي زریف خانه د مرګ نه پس په ماجو انده ساتي زم ماشیرونه ډیر مننه جی ډیر مننه دی شادر خانه جی مننه نو رجیوا دی بلوا ما جی جی بالکل ها جی ها ډیر من د ماتا نه ها جی یو کلام ووا ما پھر ډیر شاد شاد ک غټل غواړي د بایللو سرزان عدد کا غټل غواړي د بایللو سرزان عدد کا او د غره پر سر د لار وستلو سرزان عدد کا ډیر او پیدا پیدا کوي خو زناورم ځان لپاره خوراک چا م گاون کې د وېشلو سره ځان عادت کا ډیر ښه ډیر ښه مننه جی او پخپل طاقت دشمن تور کړه په اخلاقو شکست واه پخپل طاقت دشمن تور کړه په اخلاقو شکست او د دشمن دماب کا ولو سره ځان عادت واه مننه جی مننه د رنگ سپینو پزړتور انسان نازانوساته واه خو په کردار د نه نخ کولو سره ځان عادت کا واه د نن نه كله سره زانادت او ډیر خوشحاله مینه لولا اه مینه لولا خپ ناره هر کتاب د پښتو خدا الله کتاب لوستلو سره زانادت واه مننه جی مننه جی او دلته وه که د حق چغې نو بیا دام واوره واه دلته وه که د حق چغې نو بیا دام واوره هغه وخت په دار خطل سرزانه دد کا واه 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 په دار خطل سرزانه دد کا معنا نجه او ګرانه شاعر هر یو شعر کې څه مقصد ورانده کا واه واه د با مقصد شعر لیکلو سرزانه دد واه واه دا یو وایي واه معنا نجه ګرانه شاعر هر یو شعر کې څه مقصد ورانده کا د با مقصد شعر لیکلو سرزانه دد کا او ای ظریف خان چې د بدو خلقو لار نسی برداشت کوي د کنزلو سره ځان عادت ډیر ښه ډیر ښه ډیر ډیر ښه یو نظر ډیر ښه ا کتون کو صاحب شاه صابر سی وای چی د حسین په نشکهلې ونې شو او کنا د حسین په نشکهلې ونې شو او کنا د ما صابر ته سړی شو او کنا د محبت ګرمي دی ولي دا خلې را من راغلی دی د محبت ګرمي دی ولي دا په یخ وورو کې خلې شو او کنا تا د ولپت معجزه نه منل دا د ولپت موجیزه نه مناله چې زلمب شوم ته لوګې شو او کنا د بڼو سوريته مې کینوله صابرستر غې دې مړې شو او کنا زریف خان سي بخريې پښتنه درن کوم زوان کول ته نوي کول ته سپيغام لري بس نوي کول ته زبر سپيغام ورکم خو خپل خو از دکړه کوو د استادانو نه استادان سره ناسي د دې په مخ کې و ز سپيغام ورکم خو بس دغه پیغام دې چې د زان اسلاو کوي او هر څه تا خیرو رسوي د خپل مشرانو قدر کوي او په خپله پیسې ډارک مکوې چې سکه وینو ډیر په سوچ او اختیار زغچه د ډیر د دغه وخت باریکي وخت او نن سبا جنگ چې څنګه مونږ او وینو دا د ذهن جنگ دی اسنه 700 داسې او پیسې له وشي 700 داسې او جلدی کې سکارو شي چې 700 باقی ټول ژوند چې د امر خپېماني خپې معنی شي د سینری پکا ها ډیر کتهونکو داو زریپ خان ثوابيوال سیب بل اوږده ناسته وسرپکار وخبارال ډیر خوند یوکو ډیر خخ شیرونه ویو مونږ له ډیر خخه د سوالونو جوابونه هم راکلو تر د ناوه نننې ورځي ستوري زمون خاغله زریپ خان ثوابيوال سیب تر یو بل پروګرام پوري چرته چې موږ خا دا واد خوشاله اوسه مننه